زمان زن شان تروانه ایت مشکل من است تازو تا با خدای کوانت تا مشکل فایدا کیزیم دی بند دیر ولار دی اسمال ماتی نکیزی سدا با وسط ملاکه ولنگتی وگی تبا ول بنا فتاسیم که خدای رو دی قرآن رزا و یا برو رسیل جرا و سبا و لکه تاسی و تغادی تولا بچه رو ما بودا غفصا در کو ما جمع چیر چرا کور کردی ندم کلولا با غمی بیاد سو و الله Se raporta, não do mal, mas já não santa, e ar que ia te mandar te sacando. Já nem me vou acreditar, mas agora eu vou lá, salam, lá, me vou pelo sinato, me trago o culo. Se de bandeira, o atam, da cavaga, quando eu vou, quando eu estou morrendo, a muçulmã, vou lá. Aqui, meu mamãe, não está agora com o mandeira, não estou, isso está, tipo, vou devolar. یای دا خو مرغوی دی دایتا کراتو خوند ورکو اوس به دا ټول دمه وي له چا سره دومره دومره بوتل د تیلو یې راخیسته خواږه تیل له چا سره وروره ګانه وریجې دي له چا سره اوبه دي اتي یو زوړ یندو ولاړو لکه ده ته چې ګوري خو مقصد مخلوق ده خدای سره ولار ده که اتی ما ته وویل ما زه توکل په خدای ده اتی مې دا څادر رومال مې سم کړو دا برګ رومال دا څه نه مې له خوښه دی تر غوږو ورته واړوئ اتی مې برګ رومال ته سم کړو دا یې رګ مې بسم الله الرحمن الرحیم څه دې ما نور ته ما خدای ما نه خام دی ما دا د دم کار دی دغه غریبانانو ما د اسمان له سره راغلي دی خدای غو غاګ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 ا
هاتي دي ما اقول سيدي زنباس هاتي من داس فينجيري بنا فيها وكرا هاتي من غارة السفاق ما ولا يجارو كاي بيقانا إلى خوبا يا دي وادوش بداي بيتسانقاي زر سغرسو وجوان قن كيداي وش بداي جار فالم خليكاي آي مريد ازيري وغاري وركري ديناي وبانقو نادي ببريز وان سخت تريخ داي تشرقانو يا زانقو نادي جار فالم خريب ما اخو كذا الصاصة من بوجه ورشوادي ورشوادي وهذه مثل فا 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 هذه ما اخو مو تشو دام يدوار بدام دام يخودي ما اخو ولا برو راسي ما اخو دون ناري انا بقي هذي اسكيز وان فادي يزم بسي وروح لا وي برا خلا يا بابا ما اخو سلام نيويورك اتي ولا فرقيز بسي روح اسي تشل تشل بان اخو راتي ميو ماما دور فما دام تشش اي دير خلايا بريز اي دير اخو مال بيس دين شاور بين ما تكاو اتشار وزي ميدو بريز اوضو فماني بڑا تا میں ہوئے نہ مرتبہ سلور رکھنا تین دی ورجہ چھکی ہیں ما گاش کرمی او دی کیندر پاج بڑا تا میں ہوئے نہ مر پندرہ دے تر پانی دین می کرا با شخص اخبار یزونا میر کوبر اس دنیا کی دے چا کوسے آقا بیا آقا با بالا رسول گل جان دلیشی می میوار آبار کا پٹنی تر آدم دی پټنی په کوټه کې یا رب العالمین اوس خو سره جوړه کړه په امان کې ناس ومه پنځه ورځې شر موږ کانه وو دی خدای دې پر وانه ته یم کنه دا ما خا ما خدا خو سي جوړه کړه ما خو دې تا کو دې ځلې من د چا لا کوي پرې دې دې دا نه دای دې کې دې څو څه پیاله کې په چا سوندا پرې فندور یو یا دې مور نه دا موږ ته ما غره ورلنده دې تکه ماشي هغه سره خاطر